د احد جنگ کې د حضرت علي رضی الله تعالی عنہ بهادري. غزوه احد کې مسلمانانو ته څه شکست شوی و چې د هغې لویه وجه د نبي علیه الصلاة والسلام یو ارشاد د عمل نه کولو و چې د هغې ذکر د اول باب 2مه کیسه کې تیر شوی دی. دغه وخت مسلمانانو د څلورو واړو طرفه د کافرانو په منځ کې راغلل چې په دې وجه ډېر خلک شهیدان شول او څه وتښتېدل. نبي اکرم صلی الله علیه وسلم هم د کافرانو د یوې ډلې په منځ کې راغی او کافرانو دا مشوره کړې وه چې نبي علیه الصلاة والسلام شهید شو. صحابه رضی الله تعالی عنهم په دې خبر ډېر پریشانه شول او په دې وجه ډېر وتښتېدل. حضرت علي رضی الله تعالی عنه فرمایي چې هر کله کافرانو مسلمانان گیر کړل او نبی اکرم صلی الله علیه وسلم زما د نظر نه پناه شو، نو ما اول نبی علیه الصلاة والسلام په ژوندو کې تلاش کړو او مې نه موندو، بیا مې شهیدانو کې تلاش کړو، هلته مې هم بیا نه موندو. نو خپل زړه کې مې وویل چې داسې خو کیدی نشي چې نبی علیه الصلاة والسلام د جنگ نه تښتېدلی وي. داسې معلومیږي چې الله جل شانه زموږ د عملونو په وجه په موږ باندې ناراضه شو، ځکه یې خپل پاک رسول صلی الله علیه وسلم اسمان ته اوچت کړو. اوس د دې نه بهتر بل څه علاج نشته چې زه هم توره واخلم او د کافرانو په ډله کې ننوځم تر دې چې شهید شم. ما توره واخیسته، حمله مې وکړه تر دې چې کافرانو د منځ نه اخوا شو او زما نظر په نبي اکرم صلی الله علیه وسلم پرېوت. نو ډېر زیات خوشحاله شوم او زه پوه شوم چې الله جل شانه د ملایکو په ذریعه د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم حفاظت وکړو. زه لاړم نبی علیه الصلاة والسلام سره ودرېدم چې ډلې په ډلې د کافرانو په نبی علیه الصلاة والسلام د حملې دپاره راتللې. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل ای علي دوی منع کړه، ما یوازې د هغې ډلې مقابله وکړه او د هغې مخ مې واړو او بعضې مې قتل کړو. دې نه پس یو بله ډله نبی علیه الصلاة والسلام باندې د حملې په نیت رامخکې شوه. نبی علیه الصلاة والسلام بیا حضرت علي رضی الله تعالی عنه طرف ته اشاره وفرمایله، خو هغوی بیا په یوازې تن د هغې مقابله وکړه. دې نه پس حضرت جبرائیل علیه السلام راغی او د حضرت علي رضی الله تعالی عنه د دې بهادرۍ او د مدد تعریف یې وکړو. نو نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل بېشکه علي زما نه دی او زه د علي نه یم، یعنې کامل اتحاد طرف ته یې ارشاد وفرمایلو. نو حضرت جبرائیل علیه السلام عرض وکړو زه ستاسو د دواړو نه یم. پیدا کې لیکي د ایک یوازې سړي د یوې ډلې سره مقابله کول او د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم مقدس ذات نه موندل، د شهادت په نیت د کافرانو په ټولګي کې ورننوتل. که یو طرف ته د نبي علیه الصلاة والسلام سره د رښتوني محبت او عشق پته ورکوي، نو بل طرف ته د کمال بهادرۍ، دلرۍ او زړورتوب نقشه هم ده.